الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زم تاسو ورور تاسو ملګری محمد احمد ثوابیوال. محمد احمد ثوابیوال سره درن خدمت کې حاضر دی. نن په اجره کې خسته شانتي پروګرام دی، د میانو پروګرام دی. تاسو سره به زه شیر کوم. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شي او نور ملګرو سره شیر کړئ. راځئ تاسو دا ویډیو ګورئ. دا مونږ د باربیکیو په پروګرام دی. دا میان به تاسو ته په سکرین باندې ښکارېږي. دا میان دي، دې نه بعد د مثالې ولې راوړي دي او قورمه ده او نور زیره ده پکې. دا پکې مالګه پرته ده او مختلف قسم سیزونه دي. دا ګریل سیسټم ولې کړی دی او اوس به انشاءالله بهر د کوم سیسټم دی دې کې به باربیکیو سیسټم به کوو انشاءالله. دې نه بعد به مونږ نه بعد به انشاءالله پروګرام چالو کوو. تاسو سره به دا ویډیو شیر کوم. امید لرم چې سره به ډېر زیات خوښ شي. راځئ موږ سره چې سوال ورکړي سرکه ورکړه ورور ښه سرکه ده. دو پکې راشي خلک ته جوړ شي که نه پاسته شي رابطه شي که نه دا به ویني مولانا دا داسې اوچه دی بس دوه پکې راشي ګلاب لاس په ټیټ ټیټ وایي چې په راشي دغه دا د خاصه یو ورواړو بس کېږي ورته مثال کوله دا اوس میانو د مثاله ورکوي. کامران مې اوس تاسو څه دی له ورکوي د خیره دا مونږ دې له بس شان مثاله جوړه کړه او له کوم څه به بیسن مو سره مکس کړی دي که نه چې دا به ولګي خو ښه بیسن او د هغې نه مخکې د اول خو طریقه دا ده چې سرکه کې مو خوشته کړي وو ښه سرکه د هغې سره میانو کې خپل بوی که نه خامخا نه هغې ختم شي او لږ نرم هم شي چمړی سخته وي لږ نرم شي او بیا دې آیل ولګول هغه هم پوسټ کړل بیا کې آیل ولګول آیل هم ولا ورکړل که نه هغې سره چې کوم دی نو دا چمړی غوړی شي نو بیا چې مثاله ورکوي نو هغه اخلي کار دا خو وګوره تاسو وینئ که نه دا غوړی تاسو ته به ښکارېږي. دا ایا به ورکوي اوس مثاله ورله ورکوي داسې راکاږي مثاله دلته او سرکه یې پکې واچوله مثاله ورله ورکوي. دې نه بعد دی بیا په ګریل کې به لګوي. نه به بعد باربیکیو تیارېږي. باربیکیو به تیارېږي. دا ګراس مې دی دا غټ دی کې دا شکه دې ته کوم مې وي که ګراس مې دی ګراس دا صرف واخو خوري بل څه نه خوري ښه ښه دا خاص مې دی پکې. دې کې لشم د مخې نه کمې دې کې لشه ډېره زیاته ډېره زیاته ټولو نه کمه نشه یې په دې کې ښه دې کې لشه کمې او ښایسته مې دی غټ مې تاسو به ښکارېږي. ایا ته پکې څه ور غواړې دا ایاز ولیدلو ایاز باندې نن دا صفایي وکړه او نن ګڼ ملګري راغونډ دي. پکې کامران بھائی دی، ایاز بھائی دی او مولانا صاحب دی پکې، یاسین بھائی او بختیار بھائی دی پکې، فاروق جان دی پکې او نور صاحب دی پکې. دا ټول ملګري دا وحیدالله ګوري. وحیدالله هلکه دا پروګرام دی نن اجره کې بیا د خیره نو کتی چې دا اوس دې نه بعد به باربیکیو تیارېږي. تاسو ته په سکرین باندې ښوم د خیره او دا ویډیو وګورئ او زیات نه زیات ملګرو سره شیر کړئ مسافرو سره. دا به پکې اوس کویله به پکې واچوي. دا کویله دا اوس کویله تیاره شوه. اوس دې نه بعد به اور بلو د خیره پروګرام سټارټ کېږي. خیره ډېر زبردست پروګرام به او فیبې میانو کې ډېر اسپاټ فیبې څه غواړي میانو باره کې څنګه به تیارول کوي دې اوس ولا انګار ولا راځو ښه بیا به آرام شي بیا بیا خپل ګوري مې ویډیو تو سره به خو دې نه اول به سره چاول هم پخېږي. سپین چاول به یې سره او بختیار به مخامخ نه دی. بختیار دی هلکه بختیار خو داسې مخ پټ کړی. بختیار ولې خفه بختیار بھائی بل به ورکېږي تاسو سیوا خوښوئ سیوا خوښوئ یو طرف لګا سیوا کس مې له پیدا دوزه کم خورم ځه کوم خوري کا تیګي کم خورم کوم خوري بیا تیګي دره نه دوله اور بل شي د خیره ولته پخېږي. بیا دې نه بعد به پرې انشاءالله بس باربیکیو تیارو د خیره. دا اوس ګریل کې میان ولګېدل. تاسو ته به ښکارېږي دا ګریلونو کې چار چاپېره پنځه شپږ ورونو میان پکې ولګېدل او دې نه بعد هغه د کویله دغه کېږي چې تازه شي کویله ورته د هغې نه بعد به پیدا میان دو باربیکیو به تیارېږي. هغه ورته هم بیا د خیره په سکرین باندې ښومه
او دا ورکم مثالي ولکل کم ذایقه ولا جوړ کړی دا او دینه بعد به دا کویله باندې پخېږي ذایقه به بیا ډېر زبردست تاسو ته به یو په سکرین باندې ښوم دا پکې هلکه اوس دینه بعد دا سیبې کویله خورئ کویله بالکل بغش وته سره شو ګورئ تاسو ښکارېږي دینه بعد به اوس په ګریل پې ږدي سیبې په ګریل نه ږدو که نه اوس په ورورې هغه ګریل نه ږدو ها کویله ورته برابر شوه کویله برابر شوه کویله بالکل تکه سره شوه تاسو ښکارېږي اوس په بیا دینه بعد به هغه ږدو بعد باربیکیو به تیارېږي اوس د خیره سیبې به دغه ته ووایو بابو دې ورته ووایو د خیره چې خټېټ دا دینه اوس دا کېده سیبیا دا ګریل نه دي مایې ورته وکړو سیبې ډېر باندې څو ټایم لګي دی نه بعد ښه نیمه ګنټه به غواړي بس دا دی په کویله باندې شروعات وشول دا دی مایې بس په کویله باندې کېښودی شو بس دې نه بعد به تقریبا نیمه ګنټه به دا اخلي بیا به تاسو د هغې نه بعد شو کومه چې څنګه راشي هغې ذایقه به ته بیا هم ښه په سکرین باندې مولانا صاحب ته په چاول پخوي مولانا صاحب کم چاول پخوي سپین چاول میان لپاره ورو سپین چاول میان لپاره زیرې والا چاول دی میان لپاره سپین چاول او بختیار بھائی خو په ډېر خفه ناسته کې دا ولې ساړې کېږي که نه ساړې کېږي هلکه وحیدالله به هم ګوري आज هلته کې امریکا کې او نور ملګري به ګوري مسافر به زیات تر ګوري بیا ته خو ته سویل غواړې که نه وحیدالله ته بس ټولو ته سلام کوم او ټول دې الله خوشحاله او آباد ساتي ها چې هر ځای کې او چې ستاسو کم کتونکي دي که نه ها نو بس هغه دې خدای ښاد او آباد آمین آمین دا دی ملګري ګڼ غون شوي دي پروګرام بس چالو دی نور دې نه مخکې تاسو ته دا ویډیو بوزم دا ول اوس دې تیل ورکوي او دې نه بعد به بیا به اړو بل سیټ باندې دا دې کې څه دي بس خالص تیل دي که نه خالص تیل دي دا کامران به یولس تیل ورکوي دغسې راکاږه ورته خالص تیل دی څه پکې نور څه نشته مثالي پکې نشته دا اوس په بل سایډ باندې ورتاو دا ودې سیبې دا خو دې مخ نه لږ هغه ونیو شو چمړی اوس به دی تور شي دی نه صحیح شو دا وګوره تقریبا خاور کې مایې تیار شو زبردست باربیکیو والا اور بالکل صحیح دی کیمرامین هم چې زوم کله وګوره زبردست پکې راغلی دي دا دوه سیخان دي تقریبا زبردست میان دي پکې تقریبا 10-12 میان پکې لګېدلي دي په هر یو کې په یو دغه کې تقریبا شپږ لګي بلکې شپږ لګي 12 میان دي تقریبا زبردست تیار شوي دي او دې نه بعد پې شروع کوو بسم الله پې سپین چاول تیار شول د خیره بس دا دم ته لګولي بس د خیره سپین چاول دی دا ورسره او مایې دی باربیکیو والا مزیدار تیار شوي دي او دې نه بعد د انشاءالله بسم الله کوو د خیره مناسب څه غواړې بس ټول ملګري ښه په تمه باندې دي بس یو درز دی پیدا دی دا اوس مایې ګوره زبردست تیار شوی دی سپین چاول دی ورسره ټول ملګري ناست دي فاروق جان دی بختیار بھائی دی ټول ناست دي بس دې نه بعد دا ویډیو ختمېږي او بس موږ تاسو نه اجازت غواړو هر ځای خوشحاله آباد اوسئ په دعاګانو کې مې یاد ساتئ د الله په امان